د پاکستان د سترې محکمې د درې کسیز بینچ لخوا د اپریل څلورمې نیټې د فیصلې چې په پنجاب کې د انتخابات د مئی په څوارلسمه نیټه وکړی شي د پاکستان پارلمان دا قانون منظور کړی و، خو د دې نوټس هم سترې محکمې اغستې و او د دې قانون پر ضد حکم امتناع جاری کړی وه. له دې نه پس په پاکستان کې سیاسي بې ثباتي نوره هم سیوا شوې وه او پارلمان هم په ځواب کې ویلي و که چېرې ستر عدالت پارلماني کاروایی تفصیل غواړي نو بیا پارلمان هم عدالتي کاروایی تفصیل را غوښتی شي. د سپریم کورټ وس زما په حساب سره یو داسې بند کوڅې ته ځان دننه کو چې زما په حساب سره به د روانو ورځو کې دی به خپل هم ځان د دې نه ونه باسي چې آیا د سپریم کورټ پریکټس اینډ پروسیجر چې کوم بل پاس شوی دی د هغې ته سایډ افیکټ خو نشته، څه نیګیټیو امپیکټ خو نشته. پارلمنټ په یو ښه نیت باندې ود بونافایډ انټینشن یو قانون سازی وکړي او چیف جسټس نور سپریم کورټ نه چیف جسټس ورسره هم خیال چې کوم په ښي لاس یو ناست دی یو په ګس لاس ناست دی دا دوه کسان په بدنیتی سره را پاسي او هغه د پارلمان چې کوم قانون سازی دی هغې ته چې کومه ده غیر قانوني وایي. نو زما په حساب سره دغه شی به مزید مخته آئینی او سیاسي بحران جوړ کړي. د سترې محکمې لخوا د دې قضیې د فیصلې نه وړاندې او پس پارلمان کې تاوده بحثونه هم شوي دي. په کوم کې چې ویلي شوي چې سیاسي فیصلې کول د پارلمان کار دی او که عدالت سیاسي فیصلې کوي نو بیا عدالتي بحران جوړیږي. نو هغه تاثر خدا سے قائم کړه کنه دی چې اوس د مطالبه د ټولو دینی جماعتونو سیاسي جماعتونو او د پارلیمنت کې چې کوم موجود جماعتونه دي د ټولو مطالبه دا وه چې فل کورټ فل بینچ دي قائم شي، خو هغه ونه کړو. هم هغه درې ججانو باندې وکړو نو هغه په خپله ځان یعنی یو قسم د یو پارټۍ حساب کړه او دا نو پکار. د پارلمان ترڅنګ د انتخابي کمیشن هم وینا ده چې د انتخاباتو نیټه اعلان کول د عدالت نه بلکې د پارلمان کار دی. په پنجاب صوبه کې په 14 مئی انتخاباتو د فیصلې سره سترې محکمې درې کسیز بینچ حکومت ته دا امر هم کړی چې په یو ورځ انتخاباتو کولو په حق لدی د پاکستان تحریک انصاف سره مذاکرات وکړي. په دې عدالتي حکم باندې په ټولنیزو رسنیو هم سخت تنقیدونه شوي دي او یو شمیر خلک په ټویټر دا دریس خپروي چې دا درې کسیز بینچ د یو تن یعنی د عمران خان د ګټې خبرې کوي. مثال کې تور سپریم کورټ دی آئینی ادارې آئین جوړ کړی دی، هغه په وجه دا په وجود کې راغلی دی. اوس دا اداره که سبا یو نوی قانون سازی کوي دوی چې نه تاسو دا مه کوئ ولې چې دو ته فیور کوي نه، نو ان شاء الله تعالی آخر به جیت د جمهوریت وي، آخر به د پارلیمنټ چی تھی. دا که په وردی کې که بغیر وردی او که مختلف دارنګ خلکو همیشه په پارلیمنت عملی کړی دی دا پسپای ان شاء الله. وړاندې حکومت سو وارې غوښتنه کړې وه چې په یو ورځ انتخاباتو د پاره د دسترې محکمې فل کورټ جوړ کړي شي. دغه شان پریکټس اینڈ پروسیجر بل باندې حکم امتناع جاری کولو په وخت پاکستان بار کونسل هم سترې محکمې ته خواست کړو چې فل کورټ دې دا فیصله وکړي، خو سترې محکمې د پاکستان بار کونسل هغه استدعا هم رد کړې وه. ارشد حسین، وایس آف امریکا، ڈیوا، اسلام آباد.